د جمرود علاقي سلکی عوامو پاک افغان شهر بند کړي او احتجاجي مظاهره کړي ده. د مظاهرینو وینا ده چې سلکی کې حالت خراب دي خو ډی پی او کاروایی نه کوي. تفصیل معلومو د خپل همکار ساجد علي کو کې خلنه جی ساجد تفصیل راکې په دې اړه. جی نور دا د جمرود سیما شاه زمان کلی کې د منیخیل قبیله چې کوم د سرکې سره تعلق ساتي داغه په چې کوم پاک افغان شاره ده هغه د احتجاج هر قسمه چې کوم ټریفیک ته داغه لپاره بند کړې ده او دوی دا غوښتنې دي چې سرکې چې کومه سیمه ده په هغه کې د دوو قبیلو په منځ کې چې کومه شخړه روانه وه بیا پولیسو په کې چې کوم معاہدہ وکړه چې د دینه پاس په څوک تجاوزات نه کوي مخ مخالف اچ کومه قبیله رو اغوی چې کوم دی هلته کې چې کوم نه تجاوزات شروع کړي دي او بل اچ کومه مخالف قبیله رو منیاخیل اغوی چې کوم دی احتجاجن په شاه زمان کلی سره پاک افغان شاره د هر قسمه ټریفیک دپاره وتړله او په سړک باندې تیږي کې خوې او وی ول چې کومه پورې پولیسو دا نوی تجاوزات ختم کړی نیوی دوی پر هغه پورې به دغه احتجاج روان وي په سړک باندې غټ غټ تیږي خېری وری لګولای دی او د ګاډیو چې کوم دی غټ غټ چې کوم قطارونه یې هغه ولاړ دي خلکو ته مشکلات دي نو پولیس سره په کار دي چې دوی په منځ کې تصفیه وکړي او جرګه وکړي او دوی چې کومې غوښتنې دي هغه پوره کړي او دلته په دغه علاقه کې امن راولي دغه دوی وایي چې دا احتجاج به هغه پورې روان وي چې کومه پورې د دوی چې کومې غوښتنې دي هغه پوره کړی شوی نه وي. صحیح مننه ساجد تفصیل لپاره.